سلامونه نیکې هیلې احترامات. تیر ویډیو کې موږ ان اټینډډ انسټالیشن لپاره انسر کی جوړ کړله د ویب سایټ په تھرو. هغه انسر کی مو بیا یو آیسو ایمیج داخل ته واچوله. اوس به د هغې نه پریکټیکلی انسټالیشن وکړو چې آیا انسټالیشن ان اټینډډ کیږي که نه او په خپل سر ترسره کیږي. هماغه انسر کی به لولي فایل کې چې څه دي. نو د دې لپاره ما تیار یو ورچوال ماشین جوړ کړی دی. که زه سیټینګ ته راشم دغه ما د ام بي آر دپاره جوړه کړې وه که نه. نو که چېرته جي پي ټي دپاره تاسو ته بیا څه کوئ بیا به نه کېږي. دې نه به زه بایوس انتخاب کړم او هارډویر کې به دلته راشم سی ډي ډي وي ډي کې به زه هماغه د نمونې په ډول داسې فکر وکړئ چې ما یو اس بي بوټ کړله. ګورم دا فایل دی که نه وینډوز 10 آل یو اف آی ام بي آر دې داخل ته ما هغه انسر کې اچولی ده. دا به انتخاب کړم اوکې او دې نه به دا اوکې کړم. نو معنا دا شوه چې ما یو یو اس بي بوټ کړم دا آیسو ایمیج مې ورته ولېږو او اوس به دنه ان انسټالیشن کېږي. نو زه به پاور اون دیس ورچوال ماشین کړم. دا وګوره انسټالیشن به خپله سټارټ شي. ښه ملګرو صرف تاسو به دغه لومړنی یو اس بي دا خو ورچوال ماشین دی دې کې یو اس بي دا شیان انتخاب نه شو. دلته به تاسو یو اس بي انتخاب کړئ صرف یو ځل دنه انټر غواړئ خپل یو اس بي انتخاب کړئ او بس نور نو تاسو نه هېڅ هم نه غواړئ. صحیح ده ور خپل به انسټالیشن کیږي. هغه اند یوزر لایسنس اګریمنت چې دی یولا چې ورته موږ وایو هغه به خپل اکسپټ کیږي. ایوریثینګ به خپله کیږي. ښه ځکه انسر کی مو جوړه کړې ده هغه خپله دا لولي. نیکسټ او ناو هغه هر څه خپله کیږي. ډایرکټ ګوره سیټ اپ از سټارټینګ خپله هلته ورته ورسېدو. لږ صبر ورته کوو. دلته ماته وایي چې وینډوز 10 پروفیشنل 4 پیدا کې استعمال کړه 2 پیدا کې آی تھینک دا هم باید له ما نه وي غوښتی. نه پوهېږم چې هلته کیدای شي دغه انسر فایل جوړول پر مهال موږ کوم آپشن پرې غوستی دی چې هلته 32 پیټ او 4 پیټه کې څه دی. دلته ګوره ما نه انټر غواړي حالانکې دا هم باید ما نه وی غوښتی. خو زه به دا انټر کړم. دا مشکل به هم بیا چک کړو چې دا څه مشکل دی که نه دا باید اټومیټیک شوی وي. ګورئ ملګرو فکر مو شته نور انسټالیشن خپله کېږي. ښه صرف دغه یو مشکل و چې دا 32 پیټه او 4 پیټه دا یې ما نه ولې وغوښتو. د دې حل لاره دا ده غلطي دا ده ملګرو چې ما کله انسر کی جوړوله هغه فایل کې دغه ټیک ما نه دی لګولی. نو ځکه دلته اوس ما نه دا آپشن غواړي که نه دا آپشن هم له ما نه غواړي. نور تاسو وکتو چې هېڅ څیز له ما ونه غوښتو هغه نیکسټ او اکسپټ او ایوریثینګ خپله وشو. نو له ما یې هېڅ هم ونه غوښتو. صرف دغه یو غلطي ده د دې د اصلاح لپاره به کار وکړو. هغه که تاسو فکر و ملګرو دغه وینډوز انسر فایل جنریټر یا وینډوز اے اف جي چې کوم ویب سایټ دی هغه کې ډېرې کمې آپشنې دي چې کومې ډېرې اهمې دي نو ډېر اسانه کېږي. خو ما چې په دې بل ویب سایټ باندې دا کوم انسر کی جوړه کړله دې انسر کی کې آپشن بیخي ډېر زیات دی. که تاسو فکر و زه پرې ډېر تیز لاړم نو داسې کوم آپشن ما نه پاتې شوی دی چې هلته پکې 32 بیټه 4 بیټه د اپریټنګ سیسټم ریلیټډ انتخابیږي. هغه د کمپیوټر ریلیټډ خو مې انتخاب کړو د اپریټنګ سیسټم ریلیټډ مې انتخاب نه دی کړی. زما فکر ورته نه دی نو هغه پاتې شوی دی. نور دا انسټالیشن خپله کمپلیټ کېږي او تاسو مخکې زموږ ویډیوګانې وګورئ. تاسو چې کله د ویب ویر ورک سټیشن کې انسټالیشن کوئ سی ډرایو راځي هغه ډرایو تاسو فارمیټ کوئ بیا نیکسټ کوئ بیا ځئ. که ریل کې هم همداسې نو تاسو وکتل چې سی ډرایو ما نه غوښتو خپل یې فارمیټ کړو اټومیټیکلی انسټالیشن سټارټ شو. خو صرف دغه یو مشکل و چې 32 بیټه 4 پیټه کې ما نه انټر وغوښتو. ګوره دغه ته ملګرو وایي چې انټراکټیفلی به ته کوې. هغه زیاتره ځینو کې ما انټراکټیفلی نه انتخابوم چې زه یې نه کوم ته اټومیټیک دا کار وکړه. نو دغه آپشن باندې هم کار وکړو چې ولې دغه آپشن موږ نه پاتې شوی دی. نور دا انسټالیشن دی بس صبر ورته وکړو تر څو دا تکمیل شي او مخکې خپله لاړ شي. ښه زه هېڅ لاسوهنه پکې نه کوم. انسټالینګ اپډیټس په دې پسې به فینیشینګ شي بیا شاید کمپیوټر ریسټارټ شي. restarting in 7 seconds. د دې صبر کوو. زه بیخي هېڅ لاسوهنه نه کوم تر څو تاسو ته پته ولګي چې ان اټینډډ انسټالیشن کېږي. یو مشکل مو پیدا کړی دی او آی لভ څه ونه وایم چې آی لভ مشکلات آی لভ پرابلمز. ځکه پرابلم چې رایز کېږي نور کارونه به کوو. ځان سره یاداشت کوئ صرف یو مشکل تر اوسه مخامخ شوی
چې هغه 22 بیټه 4 بیټه یې مانه مینولي وغوښتل او د هغې علت درته ما وویله چې موږ انسر کی ډېر تیزۍ سره جوړه کړه شاید هغه اپشن مانه پاتې شوی وي تاسو چې انسر کی چې کوم ده انسر فایل چې دی هغه انسر کی او انسر فایل زه انټرچینجبلی کاروم پوهېږئ خو که نه دغه انسر فایل کې تاسو لږ احتیاط وکئ لږ یې په صبر او حوصلې سره جوړ کړئ ما ډېر تیز جوړ کړو که نه ځکه اپشن پکې بیخي ډېرې زیاتې وي نو که هلته تاسو نه غلطي ونه شي دغه مشکل به هم را نشي ګورو چې د ماهر په نامه باید اټومیټیکلی اکاونټ جوړ شي پاسورډ یې باید پیسو اوسي د ډیسکټاپ په سر چې کوم ما کوم درې شیان غوښتلي هغه باید اټومیټیک راشي دا کارونه باید خپله وشي ژبه باید زما انګلیش وي یونایټډ سټیټ کیبورډ او ټایم باید کابل چې کوم ټایم زون دی زه هیڅ چینجز نه کوم صرف ګیټینګ ډیوایس ریډي تاسو ورته پام کوئ او زه هم ورته پام کوم ویډیو زه صرف ویډیو پاس کوم نور هیڅ هم نه کوم او چې بیا ویډیو ډېر زیاته لنډي کېږي او چې نوي تغییرات راځي ډایرکټ بېرته ویډیو ریزیوم کوم ګورئ چې بعضې سکرپټس خپله رن کېږي یوزر اکاونټ به هم خپله کریټ کېږي پاسورډ به هم ورته ورکول کېږي څه چې په انسر فایل کې وي هغه به اټومیټیکلی لوستل کېږي او هر څه به خپله مخته ځي موږ ورته صرف ګورو فکر مو شته سکرپټ چې کومه او دغه انسر فایل کې سکرپټ وي ملګرو بل څیز نه وي ښه تاسو د اپشن انتخابوئ بهایند د سین سکرپټینګ کېږي ښه چې هغه سکرپټ تاسو اخر کې ویو کوئ هم شئ ما ته ډاونلوډ سکرپټ و تاسو کولی شئ هلته بل اپشن ویو سکرپټ دا خپل سکرپټ وګورئ کمپیوټر اټومیټیکلی خپل ریسټارټ کېږي نو زه صرف ناست یم ګورم چې کمپیوټر ریسټارټ شي نه Please. لږ وخت وروسته هر څه خپله ترسره کېږي ښه نه یې له ما یوزر اکاونټ کریټ کول وغوښتل او نه پاسورډ ورکول everything is managed automatically using the answer file that is inside the ISO image which we have created using our websites. Let's start. نو انسټالیشن وشو زه به دا یس کړم او وبه ګورم چې څه کېږي لږ صبر به ورته وکړم وبه ګور چې یوزر اکاونټ او هر څه کریټ شوي که نه
डी هلته بیک ګراوند کې علاوه سم ځینې فایلونه رن کېږي لږ صبر به ورته وکړو ورخطا کېږي به نه ملګرو ښه هر کار به کوئ ورخطا کېږي به نه Windows R CMD who am I ګورئ د ماهر په نامه یوزر کریټ شوی دی او د پی سي نوم څه دی ماهر پی سي همداسې وه که نه وه همداسې وه که نه چې ما څه کړي وو ما د ماهر یوزر ورکړی او پاسورډ مې پیس ورکړی و دقسې ترتیب مې کړی و صحیح ده زه راشم وینډوز ایل لاک او دې کمپیوټر ته داخل شم ګوره ماهر افغان یې ډسپلی نوم دی اصلي نوم یې ماهر دی او پاسورډ مې چې ورکړی پیس ګوره پیس پاسورډ ورکړم فکر خو مو شته که نه یعنې څه سیټینګونه چې موږ کړي ټول سکسسفولي اپلای شوي دي یوزر ماهر ډسپلی نوم ماهر افغان پاسورډ پیس د کمپیوټر نوم ماهر پی سي هر څه چې مې ویلو پرفیکټلی ایوریثینګ راته هماغسې میلاو شو خو صرف دغه یو مشکل دی چې 32 بیټه 64 بیټه کې ما نه اپشن وغوښتو هلته وینډوز نه تله دغه او هغې مې ورته ویل چې د هغې وجه څه کیدی شي وجه دا کیدی شي چې انسر فایل جوړولو پر مهال دغه اپشن موږ نه دی ورکړی او ما خپله مینولي پرېغوستی دی بس همغه اپشن دقیق کول پکار دي نور او هر څه تاسو وکتل چې هر څه اصلاح و برابر و هغه اپشن به هم درته پیدا کړم درته وبه وښایم او د ده تر څنګ به چې څنګه کولی شو د وینډوز انسر فایل جنریټر په واسطه کار وکړو هغه هم درته انشاءالله چې راتلونکي ویډیوګانو کې وښایم ښه وخت ښې شبې دعاګانو کې مې یاد ساتئ